سلامونه او نیکی هیلې ګرانو دوستانو د ټولو نه اول ز تاسو ته په خیر راغلی ویم خپل چینل ته د ټولو نه اول ز تاسو ته خواست کوم چې دا چینل سبسکرایب کړئ ولې چې را روان وخت کې نورې ډېرې ښې ویډیوګانې را روانې دي او زه به په دې چینل باندې اپلوډ کوم چې به تاسو ګورئ ټول پښتانه په پښتو ژبه کې او ډېر خوند به ترې نه اخلئ دا سفر یو داسې چینل دی په کوم کې چې زه یو سیلانی یم پښتون سیلانی چې په دنیا کې ډیرو مملکتونو ته تللی یم او ډیرو نورو ته به هم ځم او دا به تاسو ته په پښتو ژبه کې پیش کوم د هغه خلکو کلتور د هغوی ژبه هغوی څنګه ژوند تیروي هغوی څه رقم کلتور لري کوم مذهب فالو کوي دا ټول شیان به زه تاسو ته په خپلو خوندورو ویډیو کې ښیم خو په دې ویډیو کې اوس موږ د امریکې په باره کې خبره کوو کله چې زه امریکې ته د متحده ایالاتو امریکې ته تللی وم په 2014 کال کې زه اول ځل امریکې ته لاړم یو 20 ورځې مې تېرې کړې د هغې نه بعد د 15 ورځو دپاره بیا زه په 2019 میلادي کال کې لاړم او د امریکا په مختلفه ایالتونو کې زه وګرځېدم مختلفه ښارونو کې زه وګرځېدم او د امریکې مې ډېره ښه ننداره وکړه اول چې کله زه امریکا ته لاړم نو زه کیلیفورنیا ښار کې سان فرانسیسکو ته لاړم ولی چې الته زما یو کانفرنس و هغه ما اټینډ کوو خو د دې نه مخکې زه تاسو ته دا ویل غواړم چې ما په خپل زندګۍ کې چېرته سوچ هم نه و کړی په خوب کې هم ما نه ولیدلي چې زه به چېرته امریکې ته ځم دا قصه به زه تاسو ته وروسته بیا وکړم تاسو زما دا چینل سبسکرایب کړئ زه به یو ټریلر دلته اپلوډ کوم او په هغې کې به زه دا ټوله خبره کوم چې کله ما دا سفر شروع کو ولې مې شروع کو بیا څومره مملکتونو ته زه لاړم او څه وجه ده چې دا کار زه په مخ کې بیا یم او زه لګیا یم نورې ویډیوز هم جوړوم او سفرونه کوم برحال د امریکا په سان فرانسیسکو ښار کې کوم چې چېرته چې سیلیکون ویلي هم ده دا یو داسې ښار دی چېرته چې ډېر د کمپیوټر او د انفارمیشن ټیکنالوژۍ په حوالې سره ډېر زیات پرمختګونه شوي دي ډېر کارونه کېږي ډېرې غټې غټې کمپنیانې هلته کې خپل هیډ کوارټر لري او دا یو د پیسې جوړولو تاسو پوه شئ چې یو ماشین دی په امریکا کې او دا په کالیفورنیا صوبه کې دی کله چې زه دغې نه وزګار شوم نو د هغې نه بعد زه د امریکا لاس انجلس ښار ته لاړم کوم ته چې د هالیوډ ښار هم ویل کېږي هلته غټې غټې سټوډیوز دي دا د انګلیش فلمونه چې کوم تاسو ګورئ دا د ایکشن والا دا ټول د امریکا په لاس انجلس ښار کې جوړیږي ډېر یو خوندور ښار دی او په دغه ښار کې سمندر هم و د دې یو بیچ سانتا مونیکا نومیږي چېرته چې زه لاړم او ډېر خوند یې ماته راکو د هغې نه بعد زه د امریکا واشنګټن ایالت کوم چې د امریکا پایتخت هم دی هغې ته لاړم او هلته زه وګرځېدم د امریکا چې کوم زاړه بلډینګونه دي او کوم زاړه شیونه چې دي لکه مثال په طور د امریکا سپریم کورټ د امریکا چې کوم سپینه ماڼۍ ورته وایي وایټ هاوس کوم کې چې د امریکا ولسمشر پاتې کیږي او د هغې سره سره د امریکا نور چې کوم تاریخي ځایونه دي دا ما ټول د دې ننداره ما وکړه په واشنګټن ډي سي کې کوم چې د امریکا د متحده ایالتونو پایتخت یعنی دارالحکومت دی د هغې نه بعد زه نیویارک ښار ته لاړم نیویارک په دنیا کې یو ځلانده ښار دی یو داسې ښار دی چې په دنیا کې یو نوم لري د هغې رڼاګانې د هغې چې کوم د رش دی د خلک د زندګي د بلډینګونه او د هغې اکانومي مړه خو چې بس نوم اخلي نو دا شی هلته کې موجود دی نیویارک ښار ما ته ډېر زیات خوند راکو په نیویارک کې ما ډېرې ورځې تېرې کړې ډېرې چکرې مې پکې ووالې په سمندر کې مې چکرې ووالې نیو جرسي ته پکې لاړم د لیبرټي سټیچو چې ورته وایي د ازادۍ چې کوم مجسمه ده هغه مې پکې وکتله او داسې نور ډېر ځایونو ته پکې لاړم ټایم سکویر چې کوم په نیویارک کې ډېر مشهور ځای دی او په لکونو نه بلکې په میلیونونو خلک ورته هر کال راځي هغې ته لاړم چکر مې و د هغه شپې ډېره یو ښه ننداره یې بره په دې بورډونو باندې ټیویان او دا سکرینونه لګېدلي او اشتهارات پې چلیږي نو یو عجیبه ماحول جوړي هلته کې نو کله چې د امریکا دا 2 سفرونه ما وکړل اول ځل چې کله زه امریکا ته تلم د هغې نه مخکې زه ملیشیا ته او تایلنډ ته او دوبۍ ته صرف 3 ځایونو ته تللی وم
د امریکا ویزا ما به یو ځای کې ټیچینګ کوو نو ما ته د هغه ځای نه یو انویټیشن راغی چې تاسو د هغوی یو کانفرنس کوو نو ما ته میسیج راولېږو چې تاسو د کانفرنس ته راشئ. نو ما د امریکایي ویزا اپلای کړه نو د خوشقسمتۍ نه ما ته میلاو شوه. امریکا 15 کاله ویزا ورکوي او د امریکا ته د تونه مخکې صرف ما تاسو ته وویل چې زه 3 ځایونو ته تللی وم، ملیشیا، تایلنډ او دوبۍ ته، کوم چې ما ته ډېر ښه ښکاره شو، ما ته ډېر خوند راکړو دغه 3 ملکونو. خو کله چې زه امریکې ته لاړم نو زما وروره امریکا ته چې ته کله لاړ شې نو دا یو بله دنیا ده. مطلب هغې نه وروسته زه یورپ ته هم لاړم، کینیډا ته هم لاړم، ډېرو ملکونو ته، روس ته هم لاړم. خو لیکن د امریکا چې کوم ده که نه، دا ټوله دنیا یو طرف ته که امریکا بل طرف ته. امریکا یو بېله دنیا ده یاره. دوی چې کوم ترقي کړې ده، کوم تاریخ چې دوی لري، کوم د جمهوریت چې کوم دوی چې د ډیموکراسي کوم یو اوږد تاریخ لري، 200 کاله نه د بره، هر څه دوی خپل محفوظ کړي دي. بیا په ټیکنالوژي کې وایي، که په ادبیاتو کې وایي، که په فلم کې وایي، که په بزنس کې وایي، که په هر څه کې وایي، دوی په ټوله دنیا کې مخکې دي. که په فوج کې وایي، که په طاقت کې وایي، که په هر څه کې وایي، نو دوی هسې مخکې نه دي. د دې یو وجه ده دوی ډېر محنت کړی دی او ډېر اوږد چې کوم دی سټرګل یې کړی، د هغې نه بعد دوی دې مقام ته رارسېدلي دي. نو بالکل ما ومنله چې امریکا د دنیا واحد طاقت دی، سوپر طاقت دی او د هغې وجه دا چې دا خلک ډېر محنتي دي، ډېر زیات کار کوي او ایمانداره دي، 2 نمبري او دا شیونه نه کوي. نو ما ومنله چې امریکا، او تاسو ته هم زه وایم که تاسو کې څوک هم چېرته امریکې ته لاړو نو تاسو به خپله سترګې کولاوي شي. تاسو سړی سوچ کوي چې دا یې څنګه جوړ کړی دی یار، دا څنګه یې دا کارونه وکړه لکه. نو ډېره مننه ورونو. دا زما اولنۍ ویډیو په دې چینل کې ده. چینل سبسکرایب کړئ. نورې ویډیوز هم ډېره ښکلې را روانې دي او ما ته ښکاري چې ډېر خوند به درکوي تاسو ته دا ویډیوز، او زمونږ او ستاسو دا وخت به زما په خیال چې ښه تېر شي. نو ښه وخت درته غواړم او بیا میلاویږو را روانه ویډیو کې. او ډېره مننه، مهرباني. Hey, boss. Take a picture, Papa? You want a picture? Oh, come on. Hey!